بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به مونږ د خیبر پښتونخوا د iEMIS چې کوم ویب سټ دی د سټوډنټس ډیټا پاره کې اپلوډ کول هغه به مونږ نن دلته ګورو چې هغه به مونږ څنګه اپلوډ کوو. د ټونه د اول خو مونږ سره د سټوډنټ ډیټا چې کوم نو هغه په یو CSV ایکسل فایل کې موجود پکار وي. بیا به مونږ راشو خپل براوزر به کولو هغه کروم یا هر یو وی پای کې به مونږ د ویب سټ ته لاړ شو چې کوم iEMIS چې کوم ویب سټ دی د دې چې کوم لینک دی دا په تاسو ته ډسکرپشن کې درکوم د دې راغشتل شي تاسو. مونږ به دلته کې د خپل سکول چې کوم آی ډي دا هغې باندې به مونږ لاګین شو. د دې نه پس به مونږ راشو کوم لیفټ سایډ ته زمونږ د ګوټ کې د درې لاینه دي دې باندې به کلیک وکړو. دې کې به راشو د دریم نمبر کې سټوډنټ MIS ته، بیا به راشو په دې کې سټوډنټ ډیټا اپلوډینګ ته. اوس دلته چې کوم CSV فایل مونږ جوړ کړی دی هغه څنګه جوړی به د هغې لپاره چې دی باقاعده یو فارمیټ وي چې هغه د دې ځای نه مونږ ډاونلوډ کولی شو د student.csv په نوم باندې. کوشش به دا کوو مونږ چې په هغې کې مونږ هیڅ قسمه څه چینجز نه کړو. دا فایل ما الریډي ډاونلوډ کړی دی، دا تاسو ته ښیم چې دا سمپل فایل څنګه وي. نو دا ما کولو کړلو دا سمپل فایل وي داسې. په دې کې سټوډنټ ID، ایډمیشن نمبر، ایډمیشن ډیټ، سټوډنټ نیم، سټوډنټ فادر نیم، ډیټ اف برث، جنډر، CNIC، ویکسینیشن دی، فرست ډوز، سیکنډ ډوز، فادر CNIC، کلاس رول نمبر، ایمرجنسي کنټیکټ نمبر وي او انرولمنټ ټایپ وي. دا به مونږ هوبهو په دې فارمیټ کې فیل کوو. د دې چې دا کوم فرست رو ده دې کې به مونږ هیڅ قسمه چینجز نه کوو. که د دې نه مونږ چې ته کې په یو کالم کې چې ته یو لیټر هم لرې کړل نو بیا به زموږ فایل هلته کې اپلوډینګ کې مسله کوي. د دې نه علاوه د دې چې کوم دا فارمیټ کې دا لیکلی شوي دي لکه دا ایډمیشن ډیټ شولو یا مثال په تور ډیټ اف برث شولو یا CNIC نمبر شو، دا به هوبهو مونږ په دې فارمیټ کې د سټوډنټ ډیټا په دې کې فیل کوو. که دې کې هم څه چینجز وي نو بیا به زموږ فایل نه اپلوډ کیږي. اخر کې دا یو چې کوم کالم دی دا انرولمنټ ټایپ والا په دې کې چې کوم مونږ لکه دې کې الریډي دلته کې F لیکلی شوی دی، د F مطلب دی F فار فرش. دا به مونږ دلته کې د ګورنمنټ سټوډنټس چې کوم د ګورنمنټ سکول نه راځي هغې لپاره به مونږ G لیکو. د پرایویټ نه چې کوم راځي د لپاره به مونږ P لیکو. دا حساب ته کم ډراپ اوټ مشوي موږ سره د لپاره به مونږ D لیکو. دا انسټرکشن موږ سره دې کې شته دی په دې ویب سټ باندې لکه دا انرولمنټ ټایپ دا چې کوم انسټرکشنز دي د دې لپاره مونږ دا فالو کولی شو. اوس به راشو مونږ خپل اپلوډ فایل طرف ته. نو مونږ چې کوم فایل تیار کړی دی هغه به مونږ دلته کې وو اپلوډ CSV فایل مونږ سره دلته کې الریډي پروت دی. صحیح شو. اپلوډ فایل به وو نو چې کوم زمونږ ډیټا ده د سټوډنټس نو هغه به مونږ ته دلته ټوله شو شي. دا زمونږ ټوله د سټوډنټس چې کومه ډیټا مونږ انټر کړې ده دا هغه ده. دا به مونږ یو نظر نه وباسو که فرض که بیا هم پکې مونږ ته داسې غلطۍ ولطۍ پکې ښکاره شولو نو هغه غلطۍ دپاره به مونږ دا واپس چې دلته به کلیر ووهو، فایل ته به واپس ایکسل ته لاړ شو، هلته به هغه چینج کړو او بیا به همدغه حساب دی فایل دلته کې به اپلوډ CSV او اپلوډ او دا حساب ډیټا به مونږ ته راشي. اوس چونکې دا ډیټا صحیح ده مونږ به دلته کې د ټول علاوه سیشن ایر سلیکټ کړو. سیشن ایر به مونږ چونکې دا 2025-26 دی 2025-26 هم سلیکټ کړو. سکول نیم الریډي چې په کوم آی ډي مونږ لاګین شي وو هغه به اټومیټک دلته کې وي. که فرض که د سرکل آی ډي نه مونږ لاګین شي وو نو بیا به سکول به سلیکټ کوو ځکه چې پای کې بیا سرکل کې چې څومره سکول وي د هغه ټول لیسټ دلته کې راځي نو بیا به یې کې مونږ هغه سکول سلیکټ کوو. او که نه خاص د یو سکول آی ډي نه لاګین شي وو نو د هغې نوم به اټومیټک دلته کې مونږ سره وي. شفټ به مونږ سنګل شفټ سلیکټ کړو او بیا به دې ځای کې دې دوه کې ایونینګ او مارنینګ دی نو دا چونکې مارنینګ دی نو مونږ مارنینګ سلیکټ کړو او کلاس به مونږ 6 سلیکټ کړو او سیکشن چې دی دا به مونږ سلیکټ کړو. صحیح شو. د دې نه پس به مونږ په سیو بټن باندې کلیک وکړو. دا لږ شانتې به ویټ به مونږ کوو ځکه دا ډیټا چې کوم اپلوډ کېږي
فایل چې کله ډیټا موږ سره اپلوډ شي اتوماتیک په دا سکرین تاسو ته داسې شي. داسې نه کله کله اکثر کنفیوژن پیدا شي چې داسې چلو چې ما د خو میسج رانغللو حالانکه ډیټا څه وي هغه ستاسو اپلوډ شوي وي. دا ډیټا موږ بیا چک کولی شو، د کوم نه چک کولی شو همدغه حساب سټوډنټ iEMIS ته به لاړ شو او په هغې کې به موږ سټوډنټ کلاس اپډیټ ته چې موږ لاړ شو هغه به فولو کړو. په هغې کې به موږ کلاس سلیکټ کړو او ورسره به موږ سیشن سلیکټ کړو. دا 25-26 کې موږ دا اپلوډ کړی و، دا مخکې نه وه. نو تاسو وګورئ موږ سره ډیټا سره ټوله اپلوډ شوله. که د دې ویډیو په ذریعه باندې ستاسو په علم کې لږ شان اضافه هم شوي وي نو دا ویډیو لایک کړئ او هم دغه شان ویډیوز کتلو دپاره دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ. خوشحاله او آباد اوسئ. الله حافظ.